زنا نه لپاره مشینان دي سرکاري فنډ راځي هلکانو لپاره کرکټ ګراؤنډ دی ځمکه هم هغه شپې چې سرکاري او جوړول یې هم شي جومات تعمیر لپاره بایي چې کوم دی فنډ وي جومات ته سوپي نه کوي مدرسې لپاره فنډ وي مدرسې او جومات ته ځمکه نه شي اخیستې او جوړول شي د نازګان چې کوم دی پته فنډ وي خو دې لپاره تکړه کسان پکار دي نو تاسو د کورنو مطالبه کوم دا زموږ خپلې کوم سری دي انشاءالله تاسو په خپله هم راغلی و ابي دلي غتاني سي دي پلاس په همزه ته کوم نظر راغلی و هم چې کوم دي مون را لګلې دې ته کوم رم کار شي وي دي تر کې ارتي کار نو شي مو په راغلی نیو دې ولا مو پلاس باندې مونږ کړي دا وسان دي ارته کې کوم را دغه شي وي مو په سي تي نیو ان شاء الله مون سره د 20 کروڑ روپو کار اوسه کوته پای کې سولر سیستم دي دا کې 2 کروڑ روپو 2 کروڑ روپو سټریټ لایټ ته مونږ کوم څه سره کلا کوم ان شاء الله دې نو ته مونږ